داغې نه بعد حدیث ته وعنها رضی الله عنها، دا هم د عائشة رضی الله عنها روایت ته وی چې ان ابا بکر رضی الله عنه قبل النبي صلی الله علیه وسلم وهو میت. پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې کله وفات شو نو ابو بکر صدیق رضی الله عنه راغی او ښکلی کو. دا روایت امام ترمذی امام ابن ماجه راوړی. په کوم ورځ چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د دنیا نه تو په هغه ورځ لږ خشی و او د دې تفصیل به انشاءالله د سیرت پر روان درس کې بیانو چې آخري ورځ د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په ژوند کې څنګه و او څنګه خشی و لږ ساتله. نو د صحابه کرامو دا مطلب شي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم خشی و او ډېرو ورځو پورې دقه شان ناست شو پیغمبر ته کارونه مارونه هر څه یې پرېښودي. خو چې کله هغوی ولیدي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم خشی دی نو بیا پکې بعض کارونه له لاړل. نو ابوبکر صدیق رضی الله عنه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه اجازت وغوښتو. وی یا رسول الله که ستاسو اجازت وي نو زه به صنح علاقې ته لاړ شم. صنح دا د مدینې سره خوا کې علاقه وه او په دې کې د ابوبکر صدیق رضی الله عنه یو بیبي دلته اوسېده. نو نن د هغې ورځ ده که ستاسو اجازت وي زه به هلته لاړ شم. پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته یې لاړ شي اجازت. هم په هغه ورځ پیغمبر صلی الله علیه وسلم وفات شو. ابو بکر صدیق رضی الله عنه راغی، پیغمبر صلی الله علیه وسلم پروت او صادر پې اچولی شوی. نو چې څنګه راننوتو نو صادر یې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د مخ مبارک نه لرې کو ښکلی کو. امام احمد یو روایت راوړی دی وی اتاه من قبل رأسه، د سر د طرف نه وله راغی. فحدر فاه راټیټ شو، دا خپله خوله یې راکته کړه. فقبل جبهته، نو د تندې وله ښکل کو. بیا وی وا نبی یا ای د الله نبي وی. بیا یې سر اوچت کو، بیا دې بل طرف ته راغی مخ او بیا یې خوله راکته کړه، بیا یې ښکل کو. بیا وی وا صفیه، ای وی هغه انسان چې الله غوره کړی وي. بیا دې بل طرف ته راغی نو د مخ هغه طرف به ولم ښکل کو. وی وا خلیله، ای زما دوسته، ای زما زړه ته نږدې انسانه، یا ای د الله ملګریه. نو د هر طرف نه پیغمبر صلی الله علیه وسلم ښکل کو او جړلی. امام ابن ابي شیبه رحمه الله روایت راوړی وی چې ښکلی کو نو دی وی بابي و امي، زما مور پلار دي په تاسو قرباني، طبت حیا و میتا، که ژوندی وي او که مړی خو هر حال کې ښکلی او ښایستی او هر حال کې ته مزیدارې، هر حال کې ته پاکي. څنګه چې به ژوند کې ښایسته وي دغه شان مړی هم خو یې ښایستی. نو ابوبکر صدیق رضی الله عنه اولنی انسان و چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته خواله راغی او ډېر د حوصلې مالک و، ډېرې د حوصلې مالک و. یعنې صحابه کرامو طبیعتونه ټول خراب شوي. بعض روایتونو کې راځي او بعض سیرتونو کې چې بعض صحابه کرام د صدمې د لاسه مړه شوي وو، چې څنګه ورته پته ولګي چې پیغمبر وفات شوی دی نو مړه شوي وو. بعض په ځي باندې دغه شان پاتې شوي وو، ړقېدی نه شو او بعضو جړاګانې شروع کړې، د بعضو بس غلی شو. عمر بن خطاب پکې وي که چا وایي چې مړ له زه دې سر وامه. ابو بکر صدیق رضی الله عنه چې په دې مقام کې هغه د حوصلې او د صبر نه کار واغست او د دومره حوصله او صبر چې الله ورکړی و، ځکه چې هغه د دې پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه بعد خلیفه جوړېدو والا. دا مسله به انشاءالله را روان د سیرت درس هغې ته د حاضرۍ کوشش وکړئ که الله ژوند راکړو نو په هغې کې به تفصیلا بیانېږي چې په څه طریقه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه ساه وتې وه او بیا ابوبکر صدیق څه چل کړی. بنیادي مسله چې مؤلف د هغې دپاره حدیث راوړی هغه دا چې د مړي ښکلول جایز دي او د مړي دیدن کول هم جایز دي چې کله دې فتنه نه جوړېږي، چې کله دې فتنه نه جوړېږي. لکه فتنه څنګه؟ لکه داسې نه چې دې د لاسه یو بل ناروا کار کې واقع شي، د هغې د لاسه مړی لیډ شي یا د هغې د لاسه کمزورو ایمانونو والا ویره او ماتمونه کوي، نو بیا هغوی ته مه ښایه چې تا ته پته دی چې دوی ناروا کار کې واقع کېږي، بیا مه ښایه. ولې شریعت دا خبره کړې ده
چې لعنت ته په هغه ښځه باندې چې هغه ډېره قبرونو له ځي راځي، ځکه چې د زنانه کې صبر ډېر نه وي، او چې دې ته عام اجازت ته قبرونو میلاو شي، نو دا د قبرونو سره بیا دقه ماتمونو به کوي او چغې وایي. نو ځکه شریعت د دې نه منع کړې، که کله ناکله یو زنانه تېر شو او تېره شوه، په دې نیت به نه راځي او لاړه قبر خوا کې دعا وغوښته، مړي دپاره څه خبره نه، او دې دپاره داسې اهتمام کول لکه زموږ په ملکونو او علاقو کې چې کېږي دا نه دي جایز.